د نن ورځ ډیر تازه مهم او لنډ خبرونه لمن څخه ډیر پلانډ کې واوري درنو لیدونکو السلام علیکم وخت مو په خیر اشرف غنی ولسمشر غنی نن د هیواد یو شمیر ولایتونو له والیانو سره د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې کړې دي ولسمشر د میدان وردګو لوګر غزنی او بامیان والیانو ته په دغه ولایتو کې د غصب شوي ځمکو د بیرته راګرځولو سپارښتنه کړې ده او د بامیان والي ته یې ویلي چې د تاریخي آثارو د قاچاق او غلا مخه ونیسي تلو نیوز پخوانی مشر دا تلو نیوز د پخپرونو مخکینی مشر مجاهد کاکړ د ورپیخې ناروغۍ له امله په جرمني کې وفات شوی ده مجاهد کاکړ د تیرو څو کلونو را په دې خوا د سرطان په ناروغۍ اخته و تلو نیوز د نوموړي د مرګ خبر تایید کړی ده کندهار د کندهار د پولیسو ویان جمال بارکزی وایي چې د نامعلومو وسلوالو د لومړۍ او دویمې حوزې تر منځ یوه ښځینه پولیسه په ډزو وژلې ده بارکزی وایي د پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړې دي ترافیک په رشوت او د نشي توکو پر قاچاق تورن لالاجان د هلمند د ګرش د ولسوالۍ د ترافیکو مدیر ټاکل شوی خو د هلمند نظامی څارنوالۍ وایي چې پر لالاجان د رشوت تور ناسم ثابت شوی ده پکتیا د پکتیا ولایتي اداره وایي چې د کورونا وایروسي ناروغۍ له امله اقتصادي فعالیتونه او د خلکو د ورځني ژوند ستونزې زیاتې شوي دي نو دوی غواړي چې 5000 کسانو ته موقتي کاري زمینه برابره کړي کشمیر د کشمیر په لنجمنه سرحدي سیمه کې د پاکستاني او هندي پولو ساتو ځواکمنو ترمنځ د پنخته کې وتنه ټپیان شوي دي د پاکستان پوځ وایي چې ډزې هندي پوځیانو کړې دي پاکستان بیا وایي هندي ځواکونو په استوګنیزو سیمو ډزې کړې دي چې په پایله کې د پاکستان تر کنټرول لاندې کشمیر کې و ملکي وګړي ټپیان شوي دي ننګرهار د ننګرهار پاچین ولسوالۍ کې یو ځایي اوسیدونکو خپله میرمن او زوی وژلې او وروسته یې بیا د پولیسو لخوا نیول شوی ده د راپورونو له مخې یاد کس په نشه یي توکو روږ دی او لا معلومه نه ده چې ولې دا کړنه ترسره کړې ده سمنګان کې ناپیژانده وسلوالو د سیمای صلح خصوصي راډیو پر ټلویزیون دفتر ډزې کړې دي خو چاته زیان نه دی اوښتی د سیمای صلح راډیو مسؤول مدیر اسماعیل سعدات په ژواک خبري اژانس ته وویل چې تیره شپه 12:30 بجې دوه وسلوالو موټرسایکل سپرو د سمنګان په مرکز بیکار کې د دې راډیو پر ودانۍ برید کړی ده امریکا وایي د ایراني عسکرو له لوري د مسافرو د وژل کېدو په تړاو د افغان حکومت د څیړنو له پیلولو ملاتړ کوي په کابل کې د امریکا سفارت په یو ټویټ پیغام کې ویلي دوی هم د افغانانو په هغه اندېښنه او خفګان کې شریک دي چې د ایراني عسکرو د وروستۍ جنایت له امله رامنځته شوی کورنیو چارو وزارت د کورنیو چارو وزارت وایي پولیسو کابل کې د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې 13 کسان د جنایي جرمونو په تړاو نیولی دي او دوه غلا شوي موټر یې هم ترې لاسته راوړی دي د کورنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه کسان په تیرو 8 ساعتونو کې د کابل ښار د 3، 5، 8 ناحیې څخه نیول شوي دي برېښنا بیا هم د وارداتي برېښنا پایپو بمونه الزول شوي دي د راپورونو له مخې ناپیژانده کسانو د پروان ولایت کې په ګلغونډۍ سیمه کې د پروان ولایت مقام ته څیرمه د برېښنا دوه پایو ته چاودیدونکي توکي ایښي او الزولی دي پایپ په بشپړه توګه ویجاړې شوي نه دي خو زیانمنه شوي دي د برېښنا شرکت پر حکومت غږ کوي چې د دغو پیښو عاملین ونیسي حکومت د ملي امنیت شورا له طالبانو غوښتي چې د بندیانو په خلاصېدو سره د سولې خبرې هم پیل کړي د ملي امنیت شورا له دفتره په خپره شوې اعلامیه کې راغلي حکومت له طالبانو غواړي چې تاوتریخوالی کم کړي څو د 1500 زندانیانو تر خلاصون وروسته د سولې مخامخ خبرې له ځنډ پرته پیل شي طالبانو د افغان حکومت له لوري د دوو د زندانیانو د خلاصون هرکلی کړی په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر وایان سویل شاهین پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی طالبان د حکومت له لوري د 300 زندانیانو د خلاصون هرکلی کوي خو دا جریان کافي نه بولي او په خبرې چې دغه پروسه باید نوره هم ګړندۍ شي درنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو خبرونو پیښو واقعو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي نو درسره ضرور لایک کړئ تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه